سلامونه درنو دوستانو، تا دې وخت چې جوړ او روغ یاست. ګرانو دوستانو، نن له یوې نوې ویډیو سره ټیکنیکل افغان چینل له لارې حاضر شوي یو، چې په دا ویډیو کې موږ تاسو ته د دې په اړه معلومات درکړو چې څنګه تاسو کولی شئ په واټساپ کې اټو میسج، یعنې هغه اتومات میسج څنګه کولی شئ چې جوړ کړئ. نو درنو دوستانو، که تاسو ټیکنیکل افغان چینل نوي سبسکرایب کړی، نو هیله ده چې هغه درسره سبسکرایب کړئ، په څنګ کې د بیل آیکن باندې کلیک وکړئ او بیا فعال باندې کلیک وکړئ، چې بیا تاسو ته هر ویډیو په وخت ورسیږي. نو درنو دوستانو، تاسو به راشئ د دې دپاره چې څنګه تاسو کولی شئ په واټساپ کې اټو، یعنې کم هغه اتومات میسج چې دی هغه څنګه تاسو کولی شئ چې فعالک. مثال د خبرې، کله چې تاسو ته یو څوک یو سلام یا یو بل پوښتنه در ولیږي، او تاسو هغه دپاره که چېرې تاسو آنلاین یاست که آفلاین یاست، تاسو هغه ته اتومات میسج ورسي. نو تاسو د دې دپاره به دا بزنس واټساپ را ډاونلوډ کړئ ملګرو. دغه اپشن چې تاسو کولی شئ، دا په دغه بزنس واټساپ کې تاسو کولی شئ چې فعاله کړئ. نو درنو دوستانو، کله چې تاسو دغه بزنس واټساپ را ډاونلوډ کړئ، تاسو به راشئ پر دې باندې به کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، نو تاسو به درنو دوستانو راشئ پر دغه درې سر په سر ټیک اپشن باندې به کلیک وکړئ. دغسې وروسته بیا راشئ پر سیټینګ باندې به کلیک وکړئ. نو کله چې تاسو پر سیټینګ باندې کلیک وکړئ، تاسو راشئ بزنس ټولز پر دې باندې کلیک وکړئ. کله چې تاسو پر دې باندې کلیک وکړئ، دلته ملګرو دا کریټینګ میسج پر دا دلته یم جوړوی سي اوی میسج، یعنې پر لاره یمه میسج تا ته څوک وکړي دا باندې جوړوی سي کویک ریپلیس پر دې باندې یم جوړوی سي. نو مثال خبرې، ما پر کریټینګ میسج باندې دلته یو دا دی جوړ کړی دی ملګرو، دلته به تاسو راشئ، دا به اون کړئ، سمینې سینډ کریټینګ میسج. کله چې تاسو ته یو څوک میسج سینډ کړي، تاسو ته هغه ته څنګه ځواب ورځي. دلته ما دغه ورته لیکلی دی، تھینک یو فور کنیکټینګ ټیکنیکل افغان، ما دا ورته لیکلی دی. نو درنو دوستانو، تاسو به هم داسې یو خط ورته ولیکه، هر څه چې تاسو ورته لیکلي. دلته ما ورته لیکلي، تماس لپاره مننه، مهرباني وکړئ موږ ته خبر راکړئ چې موږ څنګه تاسو سره مرسته کولی شو. نو دا ما ورته لیکلي چې تاسو راشئ، با په دا پنسل باندې کلیک وکړئ، دلته خپل خط ټوله مکمله نوشته کړئ، بیا په اوکې باندې کلیک وکړئ. همدارنګه دلته راشئ پر اوی میسج، کله تاسو پر لاره یاست، دی تاسو ته میسج وکړي څنګه تاسو یو ریپلی هغه ته اتوماتیک وایست. دلته ما ورته لیکلي، ستاسو د پیغام لپاره مننه، موږ همدا اوس شتون نه لرو، خو زرته زره به ځواب ووایو. نو دا رقم موږ دا یو اټو میسج مثال ثبت کړی، کویک ریپلیز مثال د خبرې، هغه بیا تاسو د ځانه مثال ته تاسو ته کوشن څوک ولیکي، تاسو ته به دا خط اټو میسج ورسي. که تاسو آنلاین یاست که آفلاین یاست، یعنې که چېرې ستاسو نیټ خلاص وي که نه وي خلاص، تاسو له خوا به هغه ته دغه میسج ورسي. نو تاسو کولی شئ دلته کوشن، دلته مثال زه ورته ولیکم چې دی ماته کله سلام راواستوي، کله چې دی سلام راواستوي ما د خوا به دغه ورته ورسي. مثال دلته ورسي، تھینک یو فور یور بزنس، وی لک فارورډ ټو ورکینګ ویت یو اگین. نو دلته موږ دا مثال ورته لیکلی دی. نو دوستانو، تاسو دا اټو میسج په دا ډول دا بزنس واټساپ کې تاسو کولی شئ په ډېرې اسانۍ سره فعاله کړئ. نو هیله ده چې ویډیو به مو خوښه شوې وي. تاسو زما ټیکنیکل افغان چینل درسره سبسکرایب کړئ، او په څنګ باندې د بیل آیکن باندې هم کلیک وکړئ، چې بیا تاسو ته هر ویډیو پر وخت ورسیږي. نو مننه د ویډیو له کتلو څخه. خدای ومرسي، پر الله مو سپارم.